السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. ګران زده کوونکو، د فزیک لومړۍ جلسې ته ښه راغلاست. په دې جلسه کې موږ د فزیک تعریف، د فزیک بخښونه او د فزیک کمیتونه لولو. راځئ ګران زده کوونکو چې خپل درس پیل کړو. اول راځو د فزیک تعریف ته. د فزیک تعریف. ګران زده کوونکو، فزیک هغه علم دی چې د طبیعت د مادې ظاهري بدلون، د مادې ځانګړتیا، قوانین، د طبیعت رازونه اندازه کول او داسې نورو څخه بحث کوي. راځو ګرانه زده کوونکو اوس د فزیک علم ته. د فزیک علم. د فزیک علم بخښونه. ګرانه زده کوونکو، د فزیک علم سیدي ډېره بخښونه لري، لکه میخانیک، نور، برق او مقناطیس، ترمودینامیک، اتم او هسته، کوانتم او میخانیک، نسبت. دا سیدي د فزیک د علم بخښونه دي. اوس راځو ګرانه زده کوونکو د فزیک کمیتونو باندې. فزیک کمیتونه ټول هغه موضوعګانې چې د فزیک په علم پورې اړه لري او د اندازه کولو وړتیا ولري، لکه کتله، قوه، انرژي او نور، د فزیک کمیت په نوم یادیږي. ګرانه زده کوونکو، د فزیک کمیت خپله هم په دوه ډوله دي. فزیک کمیتونه په دوه ډوله دي. لومړی چې دي اساسي دي، یعنی اساسي کمیتونه، او دوهم چې دي فرعي دي، فرعي کمیتونه. ګرانه زده کوونکو، لومړی راځو اساسي کمیتونو باندې. اساسي کمیتونه دا هغه فزیکي کمیتونه دي چې د دوی په تعریف کې نور کمیتونو ته اړتیا نه وي. د دغه کمیتونو شمیرل محدود دي. اوس راځو فرعي کمیتونو باندې. ګرانه زده کوونکو، فرعي کمیتونه بغیر د مبدعي یا اساسي کمیتونو نه نور ټول فرعي کمیتونه دي چې د فرعي کمیتونو په نوم یادیږي. د دې کمیتونو شمیر زیاته دي او د اساسي یا مبدعي کمیتونو له ترکیب څخه رامنځته کیږي. دا و ګرانه زده کوونکو زموږ د فزیک لومړنۍ جلسه. تر بله جلسې پورې چې زه ستاسو په خدمت کې حاضرېږم، تاسو الله پاک ته سپارم. ښه وخت، د خدای په امان.